د هیله میډیا درنو لیدونکو سلام پام وکړئ د نن خبري ټولګې ته. افغان حکومت وايي له رسمي اجازه پرته د جیمر دستګاو د نصب اجازه نشته. د کورنۍ چارو وزارت وايي چې د یاد وزارت امنیتي معاینت د جیمر دستګاو د ویش او تنظیم په اړه نوی لارښود منظور کړی او ټینګار کړی چې له رسمي اجازه پرته د دغو وسایلو نصب او کارول قانوني اعتبار نه لري. یاد وزارت د خبرپاڼې په خبرولو سره ویلي ټول اړوند اشخاص او بنسټونو ته خبر ورکول کېږي چې په وسایطو کې د جیمر دستګاو د نصب او کارونې لپاره باید د کورنیو چارو وزارت د چاودیدونکو توکو سره د مبارزې انجنیري ریاست د جیمرونو د تنظیم مدیریت ته مراجعه وکړي او رسمي جواز ترلاسه کړي. د خبرتیا له مخې هغه جوازونه، لیکونه او یا استعلامونه چې د یادې مرجع له لوري نوي صادر شوي هیڅ ډول قانوني اعتبار نه لري او د منلو وړ به ونه ګڼل شي. پاکستان وايي ملګرو ملتونو منلي چې ټي ټي پی افغانستان کې د پاکستان د بهرنی چارو وزارت وايي چې د ملګرو ملتونو د بندیزونو د څار ډلې وروستي راپور په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو تحریک یعنی ټي ټي پی د حضور په اړه د اسلام آباد د ریز تایید کړی دی. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت ویان طاهر اندرابي نن پنځشنبه په خپل 19 خبري غونډه کې ویل چې دغه راپور ښایي چې تحریک طالبان پاکستان یعنی ټي ټي پی د طالبانو تر واکمنۍ لاندې له ترجیحي ملاتړ څخه همنه ډاله ده. د هغه په وینا دا ډاله کولای شي د سیمې له پولو هاخوا ګواښونه رامنځته کړي. اندرابي ټینګار وکړ چې اسلام آباد به دا موضوع په جدي توګه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له غړو سره تعقیب کړي او زیاته کړې ده چې دا ډول راپورونه هغه اندېښنې تاییدوي چې پاکستان له څو میاشتو راهیسې له نړیوالې ټولنې سره شریکې کړي دي. بلخوا د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته په وړاندې شوي تازه شپږ میاشتني راپور کې راغلي چې طالبان په افغانستان کې د القاعده، تحریک طالبان پاکستان یعنی ټي ټي پی او د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ په څیر ډلو له فعالیتونو ملاتړ کوي، خو افغان حکومت بیا تل افغانستان کې د وسلوالو ډلو شتون ردوي. د بلوچستان ملي تحریک یعنی بی ان ام په خپل کلنی راپور کې ویلي چې 2015 کال کې په بلوچستان کې د پاکستاني پوځي رژیم له لوري 215 کسان محکمې پرته وژل شوي. د راپور له مخې په همدې موده کې 1355 نور بلوچستان د یاد رژیم لخوا په جبري توګه لادرکه شوي هم دي. بی ان ام زیاته کړې چې لسګونه هغه کسان چې تر نیونې او شکنجې وروسته خوشي شوي د سختو جسمي او رواني ستونزو سره مخ دي. محمود خان اڅکزي په پاکستان کې له افغان کډوالو سره پر روان چلند سخت غبرګون ښودلی او دا یې د پارلمان د پخوانیو پریکړو او انسانیت خلاف عمل بللی دی. اڅکزي یادونه کړې چې د نواز شریف په دوره کې د مشاهد حسین وسیم سجاد په مشرۍ کمیټې په متفقه توګه سپارښتنه کړې وای چې په دغه هیواد کې زیږېدلو افغان ماشومانو ته د تابعیت ورکړل شي. نوموړي پوښتنه کړې چې ولې نن د هغو فیصلو تذلیل او سپکاوی کېږي. هغه زیاته کړې په کومه بې او سپکاوي چې افغانان له هیواده ایستل کېږي، آیا دا انسانیت دی؟ تیر کال 85 افغانان ایران کې اعدام شوي. د ایران د بشري حقوقو سازمان وایي چې په 2015 کال کې د ایران د اسلامي جمهوریت لخوا له 80 څخه زیات افغانان اعدام شوي دي. په ناروې کې میشت د ایران د بشري حقوقو سازمان مشر محمود امیری مقدم د پنځشنبې په ورځ ازادي راډیو ته ویل چې په 2015 کال کې په ایران کې لږ تر لږه 85 افغانان اعدام شوي دي. هغه زیاته کړه دا په تیرو 15 کلونو کې تر ټولو لوړه شمیره ده چې موږ یې لرو. په 2023 کال کې 80 کسان اعدام شوي او په 2023 کال کې 25 افغان اتباع اعدام شوي دي. تیر کال په 2015 کال کې 85 اعدامونه تایید شوي وو. هغه زیاته کړه چې افغان اتباع د مخدره توکو اړوند جرمونو، قتل او جنسي تیري په تور اعدام شوي دي. د ایران د بشري حقوقو سازمان او نورې بشري ادارې په دې باور دي چې تورن کسان په لومړیو پړاوونو کې وکیلانو ته لاسرسی نه لري او ډیری وختونه تر شکنجې لاندې د اعترافونو په اساس په مرګ محکومیږي. په ایران کې د افغان بندیانو دقیق شمیر نامعلوم دی. افغانستان ته د واکسینونو نوې جوپه وسپارله. روغتیا وزارت وايي هندوستان د خپلو بشري مرستو په لړ کې تازه دوی ته 110 کارټنه ټي ډي سي واکسین وسپاره. دوی وايي دا واکسین د دفتري او ګزاز له ګډ ترکیب څخه جوړ شوی چې د وقایوي واکسیناسیون په پیاوړتیا کې مهم رول لوبوي. د دې واکسین هر ویال 10 دوزه لري او په هر کارټن کې 288 دوزه واکسین ځای پر ځای شوی دی. دا په داسې حال کې دی چې هند څو اونۍ وړاندې هم له افغانستان سره د نږدې 9.5 ټنه د سرطان ضد درملو مرسته کړې وه.
محسن داوړ وایي د افغانستان په اړه د پاکستان سیاستونه له تضادونو ډک دي. د ملي جمهوریت غورځنګ مشر محسن داوړ د پاکستان پر اوسني حکومت نیوکه کړې، ویلي دي چې د سولې او سیاست په اړه د اسلام آباد دریځ له ښکاره تضادونو سره مخ دی. د ملي جمهوریت غورځنګ مشر او د پارلمان پخواني غړي محسن داوړ د پاکستان د دفاع وزیر وروستي څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې د پاکستان د اوسني حکومت سیاسي تضاد له پامه نشي غورځېدای. نوموړي ویلي د پاکستان حکومت د سولې د بورډ په نوم له داسې بنسټ سره یو ځای شوی چې موخه په غزه کې د اسرائیلي لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو د پلانونو ملاتړ او پر مخ بیول دي. محسن داوړ زیاته کړې چې په عین حال کې د پاکستان حکومت د اسرائیلو تر ټولو ستر ملاتړی د نوبل د سولې جایزې لپاره نومولی دی چې دا چاره د حکومت د دریځونو ترمنځ ښکاره ټکر کوي. د هغه په وینا دا ډول څرګندونې او ګامونه د پاکستان د بهرني سیاست او سیاسي چلند ناسم توازن او ژوره سیاسي بې ثباتي څرګندوي او د هېواد د باور وړتیا ته زیان رسوي. الجزیرې د ایران د امنیت شورا مشر علي لاریجاني له قوله ویلي چې واشنګټن دې پایلې ته رسېدلی چې له ایران سره د جګړې پر ځای باید خبرې وشي. لاریجاني ټینګار کړی چې دا خبرې یوازې د اټومي پروګرام په اړه دي او د ایرانیامو موضوع پکې نشته، ځکه ایران ورته د انرژي او درمل جوړونې په برخه کې اړتیا لري. نوموړي زیاته کړې چې تر اوسه له واشنګټن څخه کوم مشخص وړاندیز نه دی ترلاسه شوی، یوازې د پیغامونو تبادله شوی او قطر په دې برخه کې منځګړیتوب کوي. تر دې وړاندې د ایران بهرنیو چارو وزیر عباس عراقچي هم ټینګار کړی و چې امریکا سره یوازې د اټومي پروګرام په اړه خبرې کوي او د توغندیو موضوع پکې ځای نه لري. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتين د دغه غورځنګ د مکه غړي وتلي ژبو او پوهان عطاالله جان پر مړینه ژوره خواشیني څرګنده کړه او د هغه مړینه د پښتون وطن لپاره یو دروند غم وباله. منظور پښتين ویل چې پوهان عطاالله جان په سوات کې د خپل کلي د وی شخړې د جوړجاړي او روغې جوړې په هڅو بوخت و چې د یو لوري له خوا پرې ډزې وشوې. نوموړی لومړی ټپي او وروسته یې په روغتون کې ساه ورکړه. منظور پښتين ارواښاد خپل نږدې ملګری د ادب او شاعرۍ ځلانده ستوری او د مظلومانو تکړه وکیل وباله. هغه زیاته کړه که څه هم په وجودي توګه به عطاالله جان د وطن په خاوره کې پروت وي، خو د هغه ښکلی یاد، دروند شخصیت او د ولس په خیر کردار به زموږ په زړونو کې تل ژوندی وي. د پاکستان سترې محکمې پریکړه کړې چې د تحریک انصاف ګوند بنسټګر او دغه هیواد پخواني لومړي وزیر عمران خان ته په عدالت زندان کې له خپلو شخصي ډاکټرانو سره د ملاقات اجازه ورکړل شي او هغه کولی شي له خپلو زامنو قاسم او سلیمان سره د ټلیفون په کرښه خبرې وکړي. د پاکستان سترې محکمې دوه قاضیان د سترې محکمې مشر یحیی افریدي او قاضي شاهد بلال حسین د عمران خان د قضیې پریکړه واوروله.